तकरीबन सल कलमख के वस्त एशिया के रशिया के दे सोशलिज्म इनकलाब रहा और सोशलिज्म इनकलाब को नतीजे के चुकुम हुकूमत जोड़ शो हुकूमत मुकम्मल कोशिश वो चाहा पुस तरीके सरा दे कुरान नामो निशान खत्म और दे रशिया पूरा सल्तनत के दे कुरान वजूद मौजूद नवी खत्म शी चुनांचे रशियन हुक्मरानानो दे कुरान पर तालीम बांधे पाबंदी वाला गवाला मदरसे न गोदामुना जोड़ करल जुमातुनो न सिनेमा घर जोड़ करल और मुकम्मल पाबंदी वाला के दला दे कुरान पर तालीम बांधे बल्कि कुरान नुस्खा पकोर के इजदावल दा जुर्म व हगे सजा सजाए मौत व खपल बची इस्लामी नाम इजदावल जुर्म व खपल बची तक कलेमे वर यादवल दा जुर्म व सख्त सख्ती लगवले वा और पाबंदी लगवले वा सख्त तरीन सजागाने दे दे पर तजवीज करे वे और दे रशियन हुक्मरानों दा ख्याल हो जो मुजबात दे खपल सल्तनत ना दे कुरान नामो निशान खत्म को कुछ कला 70 साल दे सोशलिज्म इनकलाब और दे गी हुकूमत तेर शवल और अगर निज़ाम मुकम्मल नाकाम शो रूस टुकड़े टुकड़े शो ये उज़्बेकिस्तान खल्को उलमाओ खपला मस के मशवरा सरा उकड़ला जिदे मुझ अवामो खुद दे अल्लाह पाक सरा फकत नाम दे पर ताल्लुक ता नूर हिस ताल्लुक ये नश्ता दा मुश्तबचार दी कि मुझा दे खपल अवामो ताल्लुक युजरी बिया दे अल्लाह पाक सरा मजबूत को अगेरे पर दो अवलीन कदम दा वाखिस्ता कि मुल्की सतह बांधे महफिल हुस्न क़िरात इनइकाद वकों और पूरा मुल्क के ऐलान वक़्त चेरता कारियान मौजूद दी आगाद प्लानी जायता प्लानी तारीख तरबरा सीजी चाहोय तमुजा दे कुरान तिलावत कवल व मुकावर को उलमा दा ख्याल हो कि पूरा मुल्क के बाद 100 या 150 कारियान मुश्तमिलावशी आगा बदे कुरान पाक तिलावत वकी खलक बदे कुरान तिलावत वारवी और खल्क ब दीन सरा शौक ज्याद शी यूं जलीबा ब्याद खल्क ताल्लुक अल्लाह पाक सरा जोड़ शी और कारियानो तादा इतला वकड़ला च खलक दे अवल न मुस्तaqbल नमूना वली की च मुजा बकायदा गीता यो तरतीब वरकू और टोलो कारियानो तो दे कुरान पाक तिलावत कवलो मुकावर को और चकरा गौरज रागला चुकुमा वरस दे महफिल हुस्न क़िरात इनइकाद की दुन को और दे लरे लरे शहरों न खलक दे कुरान तिलावत और वेदरो दे पर रागलल और पूरा पेंडाल के दे कदम मुश्तवलो दे पर जाय मौजूद न हो हर तरफ ता खलक और खलक हो और स्टेट सेक्रेटरी ऐलान वकां दुनिया खलक हैरान करल स्टेट सेक्रेटरी दा खबरा वकड़ला जो उलमाओ दा ख्याल हो कि पूरा उज़्बेकिस्तान के बा 100 या 150 कुरान मुश्तमिलावशी मुश्तबा होता पुदरे वरजो के दे कुरान तिलावत कवलो मुकावर को मुझ माजरत वाड़ू मुझ टोलो कारियानो था दे कुरान तिलावत कवलो मौका नशु वर्कवाय जका चितर ओसा पर मुश्तदिकुम कारियानो नामुना और एड्रेस रगली दी दे तादाद 8000 दा अतजरा कारियानो मुश्ता नामुना लिखली दी और नोर नामुना रवान दी मुश्ता मुझ कारियानो नमाजरत वाड़ू मुझ टोलो कारियानो था दे कुरान तिलावत कवलो मौका नशु वर्कवाय और तासो पदे खबरे बांधे सोच हो गई चे मदरसे बांधे शोले अगेना गुदामुना जोड़ल जुमातुना ना सिनेमा घर जोड़ल तो कुरान तालीम बांधे पाबंदी कुरान नुस्खा पकोर के इश्तवल बांधे पाबंदी दा खपल बचीता दे कलेमा वरस दा कवल दे बांधे पाबंदी वा आखिर दा आतजरा कारियान दे कुमना पैदा शोल दा दे पास दे आसमान ना रुखुस शोल कदा दे मज़के ना रहू तल दा चलंगे पैदा शोल इज्जतमंदो पदे कारियानो पैदा कवलो के हम दे उलमाओ और दे हाफिजानो कारियानो और दे मदरसों मोहतमिमीनो जबरदस्त कुर्बानी और मुजाहदे वे चिकल आलता ऐलान वशो च मदारिस बंद जुमातुना बंद नो कारियान साहिबान तो दे पोइशवल जो उस पर जुमात और मदरसे के दे कुरान तदरीस कवल दाम मुमकिन नदी वो जुमातुना परेशवल वो मदरसे परेशवले वो पलकार न परेशम
خپل ذمہ داری پورا کولو عزم وکړو چې څنګه یې موږ به خپل ذمہ داری پورا کوو. چنانچه قاریانو طریقه دا اختیار کړله چې قاری صاحب درس خو پرېښود خو د ټریکټر ډرایوینګ یې شروع کړ. پورا ورځ به په مځکو کې ټریکټر چلاوه او حل به وایو او مځکې به جوړولې. د به ځان سره یو شاګرد په ډرایوینګ سیټ باندې چینولی و. خلکو به دا خیال و چې دا خپل شاګرد ته ټریکټر ډرایوینګ ور زده کوي. دا به صرف بانا وه. حقیقت کې به قاري صاحب د خپل سینې هغه امانت د یوې آیت په شکل کې خپل شاګرد سینې ته منتقل کوو. او د ټریکټر ډرایوینګ په سیټ باندې به طالب علم هم ناست و او استاد به هم ناست و او ډرایوینګ به هم شروع و او د قرآن پاک تدریس به هم شروع و. په دې طریقې سره به قاریانو خپلو شاګردانو نه قاریان او حافظان جوړول. قاري صاحب درزي جوړ شو. پورا ورځ به کپړې ګنډلې. دې طرف ته به شاګرد ورسره ناست و دې طرف ته به شاګرد ناست و. خلکو به دا خیال و چې دا خپلو شاګردانو ته کپړو سیلایي ور زده کوي. دا به صرف یوه بانا وه. حقیقت کې خو به قاري صاحب د خپلې سینې امانت دایې بایې شاګردانو سینو ته منتقل کوو. هغو علماو ته پته وه هغو قاریانو ته پته وه چې موږ په سینې کې د قرآن امانت ته دا موږ ځان سره قبرو ته نه شو وړی. دا نوي نسلونو ته منتقل کول دا د موږ ذمه داري ده. او زه ډېر واري دا خبره کوم چې لکه څرنګې په وسط ایشیا کې قاریانو ټریکټر ډرایوینګ په سیټ باندې ناستای وکړم او قرآن پاک یې راتلونکي نسلونو ته منتقل کړم. زه دا وایم چې نن که څوک دا خیال کوي چې موږ به قرآن باندې پابندي ولګو موږ به د قرآن کردار محدود کو موږ به مدارسو باندې پابندي ولګو او د مدارسو کردار به محدود کو دا د دوی غلط فهمي ده دا د دوی خوش فهمي ده. زه دا وایم چې لکه څرنګې مخکې زمانې کې د وسط ایشیا کې قراو په ټریکټر ډرایوینګ په سیټ باندې ناستای وکړم او قرآن امانت یې نور نسلونو ته سینو ته منتقل کړم. نن هم الحمدلله د قرآن قاریان او حافظان دا صلاحیت لري چې هغه ټریکټر ډرایوینګ په سیټ باندې کښېنېږي او خپلو شاګردانو ته د قرآن امانت منتقل کړي. دا د خلکو غلط فهمي ده چې شاید موږ به د قرآن کردار محدود کو موږ به د مدارسو کردار محدود کو. اما شیخ حضرت حافظ ذوالفقار احمد صاحب حضرت مولانا پیر ذوالفقار احمد صاحب نقشبندی مجددی دامت برکاتهم العالیہ فرمائے قرآن دریا کی مانند ہے اور دریا کا راستہ کوئی روک نہیں سکتا. قرآن دریا کی مانند ہے اور دریا کا راستہ کوئی نہیں روک سکتا. عزت مندو قرآن محفوظ کتاب ده او دا د موږ عقیده ده چې نن نه 1400 کاله مخکې قرآن څرنګه نازل شوی و نن هم په اصل حالت کې موجود ده. قرآن په موږ باندې اول حق دا ده چې موږ په ده باندې ایمان راوړو. قرآن په موږ باندې دویم حق دا ده چې موږ د قرآن تلاوت وکړو. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته اولئك يؤمنون به. موږ چې چاته کتاب ورکړه ده هغه د کتاب تلاوت کوي لکه څرنګه تلاوت کولو حق ده. دا خلک اصل ایمان راوړونکي دي. تلاوت کولو حق ده داسې تلاوت کول پچار دي. یو خو د قرآن تلاوت مقدار څومره ده. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه طرف ته یو قول منسوب ده. هغه فرمایي چې په یو کال کې 2 واري الحمد نه واخله تر والناس پورې پورا قرآن تلاوت کول دا د قرآن په موږ باندې حق ده. الحمد نه واخله والناس پورې پورا قرآن ختمول 2 واري ختمول په یو کال کې دا د قرآن په موږ باندې حق ده. مقدار دومره پچار ده کم از کم او معیار څرنګه پچار ده. نو عزتمندو د قرآن تلاوت کولو دپاره الله پاک جل جلاله خپل محبوب صلی الله علیه وسلم دنیا ته لېږلی او د حضور صلی الله علیه وسلم چې کوم فرایض وو هغې کې یو فریضه دا هم وه چې دی به د خپل امت په مخ کې د قرآن تلاوت کوي چې امت ته قرآن تلاوت ور زده کړي. نو صحابه کرامو د حضور علیه السلام نه قرآن تلاوت زده کړو او تابعینو صحابه کرامو نه زده کړو تبا تابعینو نه زده کړو. متصل سند سره دا سلسله نن د امت قاریانو ته رسېدلې ده. نو د قرآن تلاوت معیار دغه ده لکه څرنګه قاریان او حافظان د قرآن تلاوت کوي
موږ په د کلو کې په د علاقې کې ډېر کسان د قرآن پاک تلاوت خو کوي خو تلاوت معیار هغه نه وي چې کوم معیار مطلوب ده تلاوت کې غلطۍ کوي مخارج او ادایګي ټیک نه وي شد مد رعایت نه وي صحیح هغې وجه نه ډېر واري د قرآن پاک تلاوت کې معنا بدله شي معنی بدلېدلو په وجه باندې تلاوت کوونکی ګناهګار شي حضور صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي رب قارئ للقرآن یقرأ القرآن والقرآن یلعنه د قرآن پاک ډېر تلاوت کوونکي داسې کسان دي چې هغه د قرآن پاک تلاوت کوي او قرآن په هغې وخت کې په ده باندې لعنت وایي دوی تلاوت کوي قرآن په ده باندې لعنت وایي ځکه چې هغه د قرآن تلاوت په صحیح طریقې سره نه کوي زه به د عوامو ته دا خبره وکړم چې تاسو ته پکار دي چې په اول فرصت کې تاسو چېرې حافظ صاحب سره رابطه وکړئ قاري صاحب سره رابطه وکړئ